السلام علیکم ګران کتونکو، نن ایک امید ہے تاسو ته پدر چنن بټول دنیا کې عالمی دین چې کم دیو می مزدور منایږي د لیر موږ سره سم مزدوران ملګری موجود دی، غسر به خبرې تر کو چې دوی په دې ورځ باندې سوای. السلام علیکم. وعلیکم السلام. زه نمره ته وېب د کوم ځای ته زما برکت علی نوم دی او د ننګول جی سیدا در ته وې چې نن ایک امید ده کنه ستاسو ورځ ده، بلکې نن ستاسو چټي ده، تاسو د لیر اغلی کار کوي نو سوځه ده اللہ پاک دے دا کہ یاور من تک دا دے پتہ نو او یو چ دامه زوري من نہ کو نو من نمون بچی دی کورما درات افلا دی و پاتشه دے چ زو دان کوم نہ ما بل طرف اس زری نور ویگی نستو جس سه حقوق دی هغه تاسو ته ملایگی کم نه چ ملایگی چ من ته حقوق دی لای دے نو من دا مزوری کولا حکومت نو خپل یعنی څه مطالبه کوي تاسو حکومت دا مطالبه ده چ من له چته سرکاری دغه وګوري بس ما میټرک کړه نه نو ما میټرک نه پیدا شوا من دا کا مزدوری کا اور دا غ میٹرک پیدا زم سشوا پکا د چ دو پتہ علم س کول نو د تعلیم نہ من دا پیدا راو چ تکڑو چ من س من لے س سرکاری ون را کڑے سید بل مل گرے سر مو جے سر ہم خبر تیر کو. السلام علیکم. سلام جی دا تو اس سن نوم سر وکم جی حسین نگ ولائی جی دا نن یوم مزدور دے او تا سر اغلی مزدوری کو نو سو جے دا زم گا مجبوری دا مجبوری دا اس تے سر اغلی نو مجبوری دا حکومت شپیو دین نوم دی جی دا دامان مدین سره تعلق ساتم دا نن به تاسو ته پته چې کوم می دی یو مزدور مناوی گینو دی مزدورن بار کې بس ویل واړی جی نن خو جو لیبر ډے دا ټول دنیا ته پته ده چې لکه دا مزدور سره د همدردی ورځ ده خو چون کې زمونږ دا مسله دسی د یو خو د مزدور لکه غریبی شي بل مسله زمونږ دا چې مونږ په دې روډ کې چې کم کار کوو نو مونږ ته د ټریفیک سل مسلې دی یو خانه مونږ کو بل پریدو خیر جدا دغه دی نہ منگو چی یار پتی من دا کار ہوم لگ پتی زیوشی بل مزدور نہ ہاف ڈے دا پارا منگا نن وی چی یار لیبر دے نو خیر منگ بکے ہاف ڈے وہ لگو نہ دے با مزدوری اوشی غریبانہ دی ہر سڑے غریب دے حکومت دا طرف خودی سر صدقہ نہ کی نہ منگ بکے ہاف ڈے اور کو او کار بولا کا ہوم لگ دے سب خیال دے مزدوران تدویت دے حقوق ملاوی گی کنا جی جی حقوق ورته میلاوی دی خو بدل ته دیو ټاټکی مزدوری نه کوله خو حقوق نشتی کنه لکه دې کې دسی کسان دي مونږ سره مزدورانو کې چې میټریک کې کړل ایف ای کړل چای پی سی کړل او ټول لکه د ټاټکی مزدوری کوي نو سب ویل غواړي حکومت ته دې مزدورانو حواله باندې جی زموږ حکومت ته دا درخواست دی چې دیو له دې سلګ ډیر دسی صدقه وکړي چې لکه سنه سورته وشي چې کم چې د تعلیم یافته دي ځان کړول دیو له پکې لګ س جاب ورکړی شي لکه د دیو مناسب جاب خو چې جاب یې ورکوټی غټی د هر مزدور دغه مطالبه ده جین بس ډیر مننه هر مزدور زندہ باد هر کسان زندہ باد زندہ باد زندہ باد پاکستان جیم سر دلی نور مزدورانو موجود دی غو سره خبرې تیر کوم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی درته تاسو نوم سره و د دې جی او زه د دې مدینه درته وی چې نن یوم مزدور په پوره دنیا کې منایږي نو ستاسو د آرام ورځ او تاسو راغلي د خپل مزدوري مهنت کوي نو څه وجه ده؟ موږ ته خدا وجه رجی چې موږ چوټیو کو نو موږ ته پکې ډیره خساره جوړي ځکه خساره جوړیږي چې یو دغه د منګۍ روانې سیوا ده که نه نو چې موږ چوټیو کو نو موږ ته بیا ډېر مشکلات جوړي دغه وجه نه په موږ باندې چوټي نه راځي بس ستاسو چې کوم حقوق دی تاسو ته ملایږي خو خدا دې د مزدور دیاړي نه سیوا کیږي هر څه کیږي خو د مزدور دیاړي نه سیوا کیږي او چې مزدور خوښ شي نو اسپیټال ته چې ویسي هلته ډاکټر په ایمانداري اینه داغه نه ساخي چې مزدور ته څوک راځي نه چې داغه علاج وشي هغه به پروتي را بشي خو اله براجي چې مزدور مړ شي نو حکومت نه وسه مطالبه کوي حکومت نه دا مطالبه کو چې مزدور چې کله په کار کې خوښ شي نو د دغه کول غواړي دا علاج کول غواړي او د دته آرام میراو شي نو ډیر وخت بس ته شي کوم د شپه ورځ کې ډیوټي سمره ده شو ګنتی زمو خدا غا ته ګنتی ډیوټي دا سار راځو او 15 بجې زو سیو نو مزدور چې دا کار دی کنه چې مزدور ته حق پکار دی یو د ډاکټر دا
سرکاری علاج وته هم پکار دی کنه غریب دی کنه نو هلته چې خوږ شي نو چې بیا هلته وي شي نو ډاکټر ولې علاج هم داسې په مینه نه کوي کنه او مجبور جو تا ته ښه پته ده چې مزدور غرق دی غرق په دې په دې پاکستان په دې پاکستان حکومت کې مزدور نشته غرق دی تباه دی نور ستاسو دارونه چې کوم دی راغلي دي دا خپل مزدور کې نو ټولو دغه مسله ده ټولو دغه مسله ده جی دا ټول غریبانه دي دلته خو مزدوري چې څوک هغه مالدار نه دي سر دلیو بل ملګری موجود دی سر به خبره ترې کوم السلام علیکم وعلیکم السلام جی نن ایک امی ده کنه پورا عالمی دنیا کې یو مزدور منایږي نو هغه په خپل بسوي هغه بالکل صحیح خبره رستا وزنګ لگا مجبوری ده موږ راځو دلته مزدوری کو سهار راځو او و بجې شکر ته زما خام بانګونه وای نو مزدوران چې کوم حقوق دی تاسو ته ملایږي پورا پورا هیڅ نه ملایږي روا هیڅ هیڅ شی راته نه میلاویږي زما دوه بچی دي یو مې لور دی یو مې زوی دی چې روه دا مزدوري نه کوم هغول بیا علاج څه وکړم نو حکومت نه څه مطالبه لري حکومت ته دغه ته مطالبه ده زما روه چې هر څه راباندې ګران کړي دي ډیزل ګران دي پیټرول ګران دي بجلی بل ټیکس راپسې لګول دی بجلی بل ګران دی او موږ غریبانان یو روه موږ سهار وختي کار لره او ځو ماښام کور ته ځو خواهش وي لکه چې مزدوري نه کوو نو بیا موږ نه راخ روټۍ څه بندوبست جوړیږي نه را دوایانو بیا به څه کوو موږ ځکه راوتو زموږ مجبوري ده سر دلی د علاقې او مشروم موجود هغه سره به خبرې اترې کو د مزدور په والا باندې السلام علیکم وعلیکم السلام جی خپل نوم راته وای او د دې ځای عمر خان او مدین دی نن یومي مزدور دی کنه پورا عالمی دنیا کې یومي مزدور منایږي نو دوی په خپل بتاو سوای مونږ دا جی جی دی لکه وسه دیاړیونه کی لدی دو دو درې درې پنځه پنځه بچی نه هغه مخام چی شیخوري دل دل بجلی ټیکسونو ته ګوره علاج ته ګوره هر کرایان په شول پارسل اسمان ته ختلی دی او پنځه شپږ سو روپۍ دي دیاړي نه دي چې خپل دیاړي ونه کې یو مزدور او دا مناوي نه دا کور ولا څه خوري دا حکومت لره په کار دي د ویم څه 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 ریلیف ولا ورکی کنه نو د دوی چې کوم حقوق دي هغه سبا خیال دي ته ملایيږي نه ملایيږي پنځه شپږ سو روپۍ روزي ته ملایشي سره پنځه ته نه ال تر بجلی بلو نه ګیس ته ګوره بجلی ته ګوره هسپتال ته ګوره نه کې بده چی شي ته راشه راسي دا پنځه سو روپۍ څه ترسي هیڅ نه ملایيږي دا پکار دا حکومت لا پکار دی دی لسل دی پورتی غریبانان دی دا راشن ماشن مترزان کی دا بیلونا دا برا متر دا ترزان کی خبر دی ډیر مننه